بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې ټول به روغ جوړ او خوشحاله یاست. په نننۍ ویډیو کې به موږ د هالیټوسیس په هکله باندې خبرې کوو چې هالیټوسیس څه ته وایي یا بیډ برید یا بیډ سمیل، یعنی زموږ په خوله کې چې دغه بدبوی رامنځته کیږي، نو د دې په هکله باندې به خبرې کوو چې دغه بدبوی یا دغه بیډ سمیل چې دی له څه وجې نه رامنځته کیږي، د کومو اعراضو له وجې نه چې دی دغه بیډ برید چې دی هغه زموږ په خوله کې رامنځته کیږي. نو د دې په هکله باندې به نن موږ او تاسو خبرې کوو. د ویډیو شروع کولو نه مخکې که چیرې تاسو زما چینل ته نوي راغلي یاست نو مهرباني وکړئ زما چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو زه کومه نوې ویډیو ورکوم د هغې څخه تاسو باخبر اوسئ. راځو خپلې موضوع ته د هالیټوسیس تعریف باندې خبرې کوو چې هالیټوسیس څه ته وایي. وایي هالیټوسیس چې دی هغه له دوو یوناني کلمو څخه اخیستل شوی دی چې هالیټو په معنا برید یا تنفس او اوسیس په معنا باندې مرض یا ډیزیزز. نو هالیټوسیس مونږ داسې تعریفو چې دا د هغې بدبوی څخه عبارت دی کوم چې د مریض شخص یا د نورو اشخاصو لپاره د تکلیف باعث ګرځي. یعنی هر کله چې د انسان د خولې نه دغه بدبوی وځي نو کیدلی شي چې دغه د مریض کوم شخص چې په دغه بیډ برید باندې اخته دی یا په هالیټوسیس باندې اخته دی، کیدلی شي چې د دغې د تکلیف باعث وګرځي او یا د هغې اشخاص یا د هغې خلکو کومو خلکو سره چې دا ناسته پاسته کوي، یعنی په کور کې شلو یا د ملګرو سره شلو یا په نورو داسې ځایونو کې شلو چې هغه د کوم شخص چې په هالیټوسیس باندې اخته دی او دا د دغې کسانو سره یا دغې اشخاصو سره خپل ارتباط چې کوم دی هغه ساتي. نو دا موږ سره د هالیټوسیس تعریف. نو په دې ویډیو کې به موږ د هالیټوسیس تعریف وویلو. نو د هالیټوسیس ایتیالوجي باندې به هم خبرې کوو چې له څه وجې نه د هالیټوسیس چې دی هغه رامنځته کیږي. د دې په تداوي باندې به هم خبرې کوو چې د دې تداوي باید موږ څنګه ترسره کړو چې د دې بدبوی څخه موږ خلاص شو یا د دې بدبوی څخه موږ ځان چې دی هغه وژغورو. راځو د هالیټوسیس کلاسیفیکیشن باندې یا په تقسیم بندي باندې خبرې کوو چې هالیټوسیس هغه موږ سره په دریو ګروپونو باندې یا په دریو کلاسز باندې چې دی هغه ویشل شوی دی. اول چې دی موږ سره زیدو هالیټوسیس دی، دویم چې دی هغه موږ سره جنون هالیټوسیس دی او دریم ډول چې دی هغه موږ سره هالیټوفوبیا دی. زیدو هالیټوسیس د هغې بدبوی څخه عبارت دی چې مطلب دغه شخص په دغې بدبوی باندې اخته نه وي او دغه شخص داسې فکر کوي چې زه په هالیټوسیس باندې یا په دغې بدبوی باندې اخته یم. یعنی دا ذهني طور باندې داسې فکر کوي چې مطلب ماته هالیټوسیس دغه ناروغي چې کوم ده دغه بدبوی چې کوم دی زما د خولې نه خارجیږي او دا د نورو خلکو سره یعنی د ملګرو سره یا په کور کې د خلکو سره مطلب ناسته پاسته نه خوښوي. ولې نه خوښوي؟ ځکه هغه داسې فکر کوي که چیرې زه د خلکو سره کینم یا د ملګرو سره کینم نو زما د خولې نه بدبوی ځي نو کیدلی شي د خلکو ته تکلیف باعث چې کوم دی هغه وګرځي. دویم ډول چې کوم دی هغه موږ سره جنون هالیټوسیس دی، یعنی حقیقي هالیټوسیس دی. حقیقي هالیټوسیس په دې معنی چې مطلب دا یو ناروغي ده، یعنی شخص په دې بدبوی باندې چې کوم دی هغه اخته وي، یعنی د شخص د خولې نه چې کوم دی دغه بدبوی چې کوم دی هغه خارجیږي. بعضې وخت کیدلی شي چې دغه شخص کوم شخص چې په هالیټوسیس باندې اخته دی هغه دغه بوی چې کوم دی هغه احساس نه کړي.
نو د نورو اشخاصو لپاره چې کوم دی دغه بوی چې کوم دی د تکلیف باعث وګرځي. نو دغه هالیټوسیس چې کوم دی جنون هالیټوسیس یا حقیقي هالیټوسیس مونږ سره په دوه ډوله باندې بیا تقسیم شوی دی چې په هغې کې اول ډول یې مونږ سره دی پاتالوجیکل هالیټوسیس. یعنی پاتالوجیکل هالیټوسیس په دې معنی باندې چې دا یو د ناروغي له وجې نه چې کوم دی یعنی خوله کې چې کوم یعنی په اورل کیویټي کې چې کوم انساج دي دغه کېدلی شي چې په ناروغي باندې اخته شوي او د دې له وجې نه چې کوم دی دغه د خولې څخه دغه بدبوی چې کوم دی هغه خارجېږي. دویم ډول چې کوم دی هغه فیزیالوجیکل ټایپ دی. یعنی د فیزیالوجیکل فعالیت له وجې نه چې کوم دی یو د فیزیالوجي د کړنې له وجې نه چې کوم دی هغه رامنځته کېږي. یعنی هر کله چې دغه شخص یو داسې کار ترسره کړي یا یو داسې هیبټ ترسره کړي نو د دغې په نتیجه کې کېدلی شي چې دغه هالیټوسیس چې کوم دی هغه رامنځته شي. راځو د پاتالوجیکل هالیټوسیس یا دغه د مرضي پاتالوجي د وجې نه چې کوم هالیټوسیس رامنځته کېږي د دې په ډولونو باندې خبرې کوو چې یعنی دا د کوم ایتیالوجي له وجې نه چې دی هغه رامنځته کېږي. په هغې کې اولنی چې دی هغه موږ سره یعنی دغه پاتالوجیکل هالیټوسیس چې کوم دی 90% انټرا اورل دی. یعنی د خولې په جوب کې چې کوم دی د هغې له وجې نه رامنځته کېږي. او بل ډول چې کوم دی یعنی ایکسټرا اورل هغه تقریبا 10% چې کوم دی دغه بدبوی چې کوم دی هغه پکې رول لري. یعنی 10% چې کوم دی د دې لاندې اسبابو له وجې نه چې کوم دی هغه رامنځته کېږي. اول راځو انټرا اورل له وجې نه چې کوم دی رامنځته کېږي چې په هغې کې اولنی موږ سره پلګ یا کالکولس چې کوم دی له دې وجې نه هالیټوسیس چې کوم دی هغه رامنځته کېږي. بل چې دی هغه موږ سره پور اورل هایجن یعنی د خولې د حفظ الصحې نه مراعات کولو له وجې نه دغه بدبوی چې کوم دی هغه رامنځته کېږي. یعنی کوچیري مونږ د غذایي رژیمو څخه استفاده وکړو او د هغې وروسته مونږ خپله خوله یا اورل کیویټي چې کوم ده هغه مونږ د هغې حفظ الصحه یا مونږ د بورس چې کوم دی هغه استعمال نکو یا کوم ډینټل فلاس چې دی هغه استعمال نکو. له دې نه علاوه نور چې کومې طریقې دي د حفظ الصحې د خولې د حفظ الصحې د مراعات کولو که هغه طریقې مونږ ترسره نه کړو نو کېدلی شي چې وایي دغه هالیټوسیس باندې مونږ اخته شو. یعنی کېدلی شي چې زمونږ د خولې نه دغه بدبوی چې کوم دی هغه ووځي. بل ډول بل دغه چې دی هغه مونږ سره ډینټل کیریز دی. ډینټل کیریز هم د هالیټوسیس باعث ګرځېدلی شي. کوچیري زمونږ په غاښونو کې کیریز موجود وي او د هغې تداوی مونږ ترسره نه کړو نو زمونږ د خولې نه چې کوم دی دغه بدبوی چې کوم دی هغه خارجېږي. بل چې کوم دی انټر ډینټل سپیسز یعنی د دوو غاښونو ترمنځ چې کومه فاصله ده د دې له وجې نه هم کېدلی شي چې دغه هر کله چې مونږ د غذایي رژیم یا داسې خوراک څخه استفاده وکړو چې که چیرې زموږ په غاښونو کې دغه د دوو غاښونو ترمنځ کومه فاصله موجود وي او مونږ د غذایي رژیم یا د خوراک څخه استفاده وکړو او هغه زموږ په غاښونو کې چې کوم دی پاتې کېږي او بیا مونږ که چیرې د برس څخه یا د خولې حفظ الصحه مراعات نه کړو نو دغه پاتې شوني کوم ذرات چې دي هغه د زموږ د خولې د بدبوی باعث ګرځي. بل چې دی هغه موږ سره اورل السر دی یعنی د خولې مختلف زخمونه هم کېدلی شي چې زموږ مطلب په هالیټوسیس باندې اخته کړي. یعنی په خوله کې مختلف زخمونه چې کوم دي هغه د هر علت له وجې نه رامنځته شي نو کېدلی شي چې زموږ د خولې نه بدبوی چې کوم دی هغه خارج شي. بل زیروستومیا ده یعنی د خولې وچوالی. هر کله چې زموږ د هر علت له وجې نه یعنی د خوله کې چې موجود سلیوا ده د هغې افرازات چې کوم دی هغه کم شي نو د هغې له وجې نه هم کېدلی شي چې زموږ د خولې نه دغه بدبوی چې کوم دی هغه خارج شي. بل پیریو ډینټایټس دی
یعنی د پیروډینټایټس هغه انساج کوم چې غاښونه تقویه کوي، یعنی هغه انساج هغه ټیشو کوم چې غاښونو ته سپورټ ورکوي. که چیرې دغه په کوم ناروغۍ باندې اخته وي نو کیدلی شي چې زموږ د خولې څخه دغه بدبوی چې کوم دی هغه خارج شي. بل راځو اوس اکسترا اورل چې دی په هغې کې یعنی د خولې څخه بهر چې کوم دی دغه هالیټوسس رامنځته کېدلو ایتیالوجي په هغې کې اول ټرانسلیټس دی، یعنی د ټرانسلیټو التهاب چې کوم دی دا هم کېدلی شي چې په هالیټوسس باندې شخص اخته کړي، یعنی کېدلی شي د شخص د خولې نه دغه بدبوی چې کوم دی هغه ووځي. بل ریهنوټایټس دی، یعنی د فزې التهاب یا د پوزې التهاب هم کېدلی شي چې د هالیټوسس باندې شخص اخته کړي. بل ساینوټایټس یعنی د ساینوسونو التهاب هم کولی شي چې شخص د خولې څخه بدبوی یا شخص چې کوم دی د هالیټوسس باندې اخته کړي. بل لنګ ډیزیزز دی، یعنی د سږو التهاب هم کولی شي چې شخص په هالیټوسس باندې اخته کړي. بل ډول چې دی هغه لیور ډیزیزز دی یا د پښتورګو ناروغي چې کوم ده هم کولی شي چې د شخص د خولې نه چې دی دغه بدبوی ووځي یا د شخص چې کوم دی د هالیټوسس باندې اخته کړي. بل ډول ګیسټرو انټسټینیل ډیزیزز یعنی د معدې او د کولمو ناروغي هم کولی شي دغه التهاب چې کوم دی مطلب د معدې التهاب شو یا د کولمو کوم التهاب یا د کولمو کوم ناروغي چې دي نو کېدلی شي چې دغه شخص په هالیټوسس باندې اخته کړي او د خولې نه چې کوم دی هغه دغه بدبوی ووځي.